یو ځل به خره خلاص قدر مونږ دلیدونکو ژوند سهار خبرونه ګوري په ژوندۍ بړه باندې خبرونه ستاسو خبروره ده پرنی خبرونه کې موسر امداد الله حمدر صاحب را سره په نېخ پراورو راکیده نند کرکٹ پاډ باندې ډېرې دوستانه واغه مسافرین چې د هیواد نه بهر دي د کرکٹ پاډ باندې معلومات غواړي موږ هم کو خو خدای کوچی وسرین لزان سره ملمانو کو خو خدای کوچی د کرکٹ بورډ نام څوک ولرچ تر څو د راتلونکو لوګ پاډ باندې ځونکو ته معلومات ورک هم درڅه افتخر اغلاس ولادي او چې شایسته او ګلورید سربې پهل کړی ستړي مشه بخير راغله بسم الله الرحمن الرحیم الکو زه سپتا السلام او د تلویزیون ټولو درنولېونکو ته سلام مانانا چې واخمره کورا باد خوشاله اوسې غاک سره مدير اوریدونکو لیدونکو آشنا دي بعد اوسې خوشاله اوسې چې راغلي وي پختره هم ډېری دي ځوابونه وتا سره ډېر وی به هم اوریدونکو لیدونکو چې مسافرین د هوادنه بهر دي یا په داخل وطن کې دي هغه ولایتونه چې د کرکټ سره ډیر زیات مینه ولرې پختنی ډیرې کړې دي خو بیا هم د عامه پوهوي په خاطر باندې کم نه چور چې تاسو لزان سره ټول کړي دي لیدونکو سره به شریک دي د افغانستان د راتلونکو لوبو په اړه باندې کې معلومات ورکې او بلخه خبردا چې په پیل کې د راشد خان د کپتانی پاړه باندې هم را سره و غږیږي چې بله مشر شو ده مبارکي ورته هم و تل د اباد خوشاله و سي زکه چې پاره برخه کې دوی یو افغانستان کرکټ لپاره ښه مهرباني خبر ده ډیر مننه ال کوزي صاحب لومړی کراشید باندې وغه یو یقیني نړیوال د ته پټم دي چې دوی لوبډله تراشه انترديشي هند پاکستان کوي کوي لوبډله غوړي راشد لزان سره ولري یعنی د راشد په سیر لوبغړله دوی سره وږي رشید دومره بهترین کرکټر ده دراشد کپتان کېدل د تر ټولو مهمه او خبره ده د افغانستان د کرکټ لپاره افغانستان شلویزه کرکټ شي مخکزي आवाज د راشید په کپتانی کېږي کچام ننګ ننګونه وي یو څه مشکلات ول راشید نه منله خو لډیرو هڅورسته کرکټ بورډ په دې وتا نه ده چې راشید کپتان کړي لوبډلمشي تازہ سویل افریکی لیگ کې هم دے دی ویلوډلۍ کپتان دے چې روان دی عملت افریکی تزی الته دی ویلوډلۍ کپتان دی او کپتانی بک لوډل مشری بکوی نظمہ پابندی رشید لہرې نگانه جوړ لو بغاړه دے د افغانستان کرکټ شلوریزا کرکټ کپتان دا کل شوی او د شلوریزا کرکټ په د افغانستان ډیر مخکشي دراشد ل کپتان ایسر دا به نو خبروی د افغانستان لوبو پاړه مېرबानी کوو ایو مخکدی یادونه وکړه د افغانستان راتلونکو لوبي یو څو مخکې او خبر پر شو چې افغانستان کرکټ بورډ له عربی اماراتو هیواد سره یو تړون لاسلیک چاغې تړون لمخه با افغانستان کرکټ میډ لوبډله له عربی اماراتو تزي الټکوله شي شیخ خپل او پریکټیس اوکړي تمرین وکړي یو او میدان بدوي ته پواکی ورکول کیږي لودین بچ کوم پیسته په نورو هیوادونو کې کی خپل کیږي هغه لودین اخیستل کیږي داسې یو تړون د افغانان کرکټ بورډ له عربی اماراتو کرکټ بورډ سره کړای دی همدر سره خبر اده چې نور هوادونه یا داسې یو ټیم زی یو میدان لپاره البته په مجموع کې ټوله څوک چې کرکټ کی کوي خپل هواد لپاره دوی نه غفې ساغ سل کېږي دا یو خبره نه ده چې خلق معاف کېږي د افغانان زوای مت شي دا, دا چې ماپشوی ديده بدراشید نبي د مجيب د د خسینر بهترین لږ غړو مبارکت دا بر ختم در راشد خان د چ افغانستان وسله <applause> عربی امارات سره په وړیا ډول دریش لوریزه سیالی به هم کوي په روان کال کې راتلونکو کم کال چې دغه شروع پدغه کال کې به درې په هرمیاش کې به دریش لوریزه سیالی هم ترسره کړي له عربی امارات سره پینځل شلوریزه سیالی به افغانستان په خپل پینځکلند تړون کوي چې کلن تړونی کړه کل له عربی امارات سره چې تقریبا افغانستان بدریش لوویزی سیالی تر سره کوي هغه با غوې خپل پلان کوي کنه چې څو ښک کوي اوس راتمن کې سیالی حمله عربیا امارات سره دی د امندغي تډول لمخې دریش لوویزی سیالی با افغانستان د عربیا امارات سره تر سره کوي نو دا د افغانستان دغه برکت چې دی د ټول راشد خان دی د محمد نبي دی د مجبر رحمان دی ولې چې دوی اي پی ال کولوبې د نړیوالو پامیزان ته واړه او همدا برکت چې افغانستان اوس پډېره هی ودو نو کې په وډیاډولو بي کې ولترلې دینه فیس ناخستل کې ډېره مننه درڅه شي راغلې وي او معلومات شریکوي لیدونکو ته خو مبا ته الله م خوشاله را ما مخکې اډونه د افغانستان د راتلونکو لو په اړه باندې پښتنه وا لګبه نور هم غږی او د هين سيريډ د افغانستان سره چيده د څوبره تاثیره اچول شي یقیني ډېر مهم سيريډ ده زکه یو خو لنډیوال جام وړاندې د غسیریس پلان شوې او بیا په هندستان کې هم ده لمړی خو هندۍ لوړل ډېر قبیل لوړل لاغوي سره په خپل کور کې مخامخ کېدل دا غټه تجربه ده لاغوي نه به ډېر څه د بلکل چې سیریس پايته ورسېږي په ام دې میدانونو کې زموم په لنډیوال جام کې لوبیکو هم دلته به هم سره سیریسکو او له سیریز بعد به با پنړېوال جام کې لوبي کو او لوبي عمل ته په هند کې دي ټوټل तو, لوبي هند کې دي bale ټوله د نړېوال جام ټوله لوبي په هند کې دي نورله نړېوال جام وړاندې هند په خپل افغانستان سره دغه سیریز پلان کړه ولي چې دوی غواړي په هماغه وکتو باندې دراشید نبی له بالنګ مجیب له بالنګ فضل حق فاروقي له بالنګ نه پرتله سوي تمرینو کې د افغانستان سره درې خې لوبي وکړي نو د هین سره په هندستان کې سيرييز بیا لړېوال جاموړان دي د نو ترچور به ترين خمر هم ده هم د هوا کنډيشن سره لوبغړې بلديګي حالات سره بلديګي هلته به وخت تیر کې نو چې کله لو بغاړي بلد شینو نړیوال جام بل افغانستان لپاره ډیر پسل کړ امدر صاحب ډیره وخت هر ملک چې وغاړي مغاړي سریز جوړ کی او سره نړیبي لقب سوشل میډیا کې یاد خبر لاله لري موږ تاسو خبري ګډیره و چې دالو به ووشي یا بوونی شي کله پاکستان سریز په اړه سره وغږیږي سریز لرو سره کله لرو د ډیر معلومات راکړي سریز یقیني دي دا آي سي سي ور کړه ده او سریز بس پاکستان کې هی کنی که یغونه پوینت 2 نه کټ کېږي ائد هم لالهاسو <سؤال> ورکې کچیرته تر سره کړی هم پیسې تر لاسه <سؤال> کړی پاکستان افغانستان خلاف افغانستان هم تر لاسه کړی پاکستان هم تر لاسه کړی کەی تر سره نکړي هم ائد لامین ځي او هم افغانستان ته پوینت 2 نه راځي افغانستان ته مهم پوینت نه راځي نو پاکستان مجبور دی چې افغانستان سره <سؤال> سريش <سؤال> تر سره کړي هغه که په هر هیات کې هر چیرته وي خو یوازینه وه د پاکستان د چهلته د افغانستان خوخه, خوخه دا چې سریس کوي ور سره کنه نو خوخه د افغانستان ټیم سره خوخه د افغانستان ټیم سره ډیره مننه هم درته کورا پد خوشاله اوسې چې وراغلی وي ډیره مګوتا سو خبرې کو د حمید حسن ډیر زیات یادونه کیږي د سلیکشن کمیټې د مشریف اکلبان د خبره څو دقیقې دا پدیو نه یو چې د افغانستان کرکټ لپاره ډیر خبرو نه ورم او دانو یو بل بسترینه خبر ده د افغانستان کرکټ لپاره تاسو وګورئ اوس نورو حق ملګری زیاده سلیکشن کمیټه مشهره ده اغل نو لسکله لوبړل سره یو څپاتې شوه کپتان هم پاتې شوه ده تجربه لري نو وایو چې تجربه نه لري ولې چې کرکټ یې ډیر کړی ده د افغانستان لوبغاړو سره بلد ده سلیکشن کمیټه تر اوسه پوری ده چې غلطې پرې کړی به هم نوې کړې په دغه سیاله کې تلکچومره لوبیش دوی تیر شوه لبلې انتهاب نو زوی ملک زوی صاحب چې حمید حسن یا وزینه لوبغړی دی, دی چې افغانستان ته ډیر سیالي ګټل او په شېزاد او روسټیو کراشیت خان د درې حاغه ټاپ لوبغړی دی چې افغانستان ته ډیر سیالي پخپل بیٹنګ او بولنګ سره ګټلې حمید حسن یو وخت تاسې د په هوا کې بول سونګ گو لدی وړاندې چې بال پیچی ولګيږي پس مکه باندې په هوا کې بال تاوي دا یعنی دومره تجربه لدی ان نړیوال فزبالان بر عبد الله احمد حسن نوی پښتنه کول چې دا په هوا کې بال څنګه څو امدا غسی چې حمید حسن په بولنګ کې بهترینه ده خصابت شوی ده په سلیکشن کمیټه کې هم بریالي وی دوز پري باورې مشه د افغانستان غوروي کمیټه باندې خو پس لوپورېټي دیرمننه همدرسب چې راغلي خبرونه ته خبرونه ملا شایسته کړله کورابات ډیره زیاته مرنه څوبرا ما هنگي وي د کرکټ بورډ سره کل نه کل زی من خو اکثره د کرکټ کومنټري ته ورځو تر شپږیزه کرکټ لیک 4 کومرشیکل رده کومچي برخه غړي ډیر زیات زو زو د افغانستان کرکټ وډ په کورنی کرکټ تا کراشو نو یو تخره روان دی د افغانستان کورنۍ کريکت كلا نور خوشي نور بام پزډه وړي د دې دا هر یو هوا دسي یو تادبل دي چې هغه انټر کلب ورته وای افغانستان کې هم انټر کلب په دی ورستي کې ډېر خطر سره شو مثلا ته یو کلب جوړه شخصي کلب دی جوړ او هغه واړه چې کريکت بورد سره سات کرکٹ بورډ تا ته بیا ځنګ کیچ راشه موږ سره پنټر کلب سیالو کې بل ډول کرا سره بارخه واخل غډونو کرا سره نوتې چی ټیم جوړه پیسې په مصرفه امدا سي لاس پنځله زر افغاني فکر کوم کرکٹ بورډ تا نه د سپټینام اخلي نوتې چی دومره مصرف کې ته به حتم من خلوب غړي انتخابي ځان سره کنا کده کاکاز وي د خلوب غړي حتم من میزان سره انتخابي نور کلیوال دی خه کریکټران در صراحت من ویزان سره په کلب کې اچک ولې چې خه کریکټرد نو کلب له ول چې څومره خوشی او خه کریکټران ورته راشي زما پاند باندې د افغانستان کریکټ په نورم غنیش دغه ما کو را باد خوشحال اوسې مخکې م خبر اوکړ چې راتلون کې لوبي څوبره وخت ته پاتې ته خیره که په دغه ډېرې زبغه ولوسره خبر وي خوب بعضی چغړې اړیکه لري دغه وخت هم د زرتيريږي معلومات نه چې څوبره وخت ته پاتې دي زکه ټول په تمای بله الکو زیسب ز وخت نه وخت رسنیو سره ډېر پاتې شومم چې دغه بل خبرونه کوم چې څوک زنګ وکي موضوع یو شی دی وای کرکټ دا و نه سن مشره څو وخت نوځو چې د افغانان خلک او د کرکټ مینوال بيخي زیات علاقه لري د کرکټ سره او د دې د پښتنه همیش په ذهن کې چې د افغانان میچونه څه وخت افغانان لوبي کل دي چا سره دي جنوري نه फेब्रुवारी دوی میا مشت افغانان لا مارادو سره درې شپې لويځ لوبي لري زګراشید یادونه وکړه چې زبアフریکه کې یو مېش کېپتانی کوم لا غیورسته بافریقای سيالي نایمای کې پرېدمه بیا و عربی امارات نو لدی خبری معلومیږي چې افغانستان فبرورری کې ل عربی امارات سره دریس شلو وسي سيالي پلان شوې دی او لمرنې دریس شلو وسي سيالي به دراشید پکتخانې کې ترسره کیږي فبرورری کې یعنی په دوه مېش کې افغانستان ل عربی امارات سره سيالي دی مانه نم درصحاب کوره بعد مونږ هم ګرځند یو ګرځوریر زیات ام د سې همو تلار شو چې نس پکې سرک پوخی او نو میدانونه شتله خو د غره لمن وکارت سوي خو بیا ګولالي ماشومان مونږ تاسو چې زمونږ رایندده کرکټ کوي کی. تل دي دي دی آباد د سکت صبر نوي چې ما زه تیر شو يم په دبر وخت کې چې د کرکټ سره بلاتياله رو خ خپلګری پکشت تل دی آباد او خوشاله ووسی ډېرې ګولالي ماشومان وو حتی واړه واړه ماشومان د کرکټ سره علاقه ده تل دی ابادو خوشاله دي او سی هم درته ډیر زياته مننه په اخر کې لنډ پیغام پیغام می حسینو کرکټران ته وو لومړی اسمه مو مشرور د ماډر سپورت کوي هغه د کرکټ په برخه کې ابادو خوشا فرم ده شاکر الله شنواره زه هم چې هغه ماته وایي چې خپلم کرکټ یو څه علاقه منده کرکټ سره علاقه لري وای کرکٹ ته خلک تشويق کوي نوور لابسه د افغانستان کرکټر غنیش زموږه هم د زم موسم د اکثر اکیډمې نه دلته سرپټه اکیډمې نه نشته په کابل کې په نورو ولایتو کې هم سرپټه اکیډمې دمره ډیره نشته ځویم چې اکثر کرکټران د کرکټ نه پریک دی لاړ دي شي سرپټه اکیډمې دی پیدا کړي پاوې کې دي ځان شامل کړي او خپل کرکټ ته دوام ورکړي دواوري دو باران پوسيله د خپل کرکټ نه پریکټ دی چې د ډیر تاوان رسی نو یو ځینې پیغام می دی هم داد او تجارتو سره خمه هله دي چې د ژمي موسم د مشكلات ډیر دي او بي وسه هم بيخي لهدا وخت ده نو له ودواله سره دمرسته وکړي هغه خلک چې د اورلر جنلري نو عم دغه می پیغام دا ورته چې بده سره وخت نه میده چې ډیره مننه کوره بحث خوشاله اوسې خپلم کرکټ کې کنه دا وخت نه وخت ټینس کرکټ تدیرز بلکه یو کو بیټسمین اداراته و ولا زخه داسې خاصی کوله هم نشمه کرختیا درته وایم ملکوزه سه خوارت په دوړه میچ کو بالکل بالکل دا بایوا زمینه برابر وو دواړه به ویلو وکړو ان شاء الله ان شاء الله سو پس لپوره کرک ان شاء الله ان شاء الله واله <laughs> نا... آه... یو چا رسټو کولې وګورم ته ما سره زې په سفر باندې کو ډلیوري یاده نکړه ما زه دومره به یاده کړی درته ګورم کورابات خوشاله سي ډیره زیاته مننه هم درڅه راغلي خبروونه ته قدر منډ لیدونکو تخنیکی همکارانو تمثيلي ټوټه چمتو کړی دا تمثیلی ټوټه به وګورو او, او به هم تاسو اړیکې راخلو،, راخلو تاسو نظرونه راخلو تاسو کولای شئ موږ سره اړیکه هم ونسی زه تمثیلی ټوټه ګورو د خندادو ګډي خبرونه یو برخه ده چې زمونږ افکاران چمتو کوي د پګړ سر به وګورو